بسم الله الرحمن الرحیم طارق جمیل د پروگرام خان دیوانا سرا چې تاسو به ګورئ د لټون بنیر په پاڼه باندې سلامونه مینوالو محمد علی خان یوسفزی یم د لټون بنیر په سترګه باندې یو ځای تاسو ته مخاطب یم په پروگرام خان دیوانا او په دې خبرونه کې نن مونږ دا کوم خبرونه کوو دا جوړ په سیمه باندې مونږ کوو دلته بس شاه زلمی دی داغینه به مونږ ته پوسونه کوو ته پوسونه داسې دي چې ډیر خوندور دي داغي خوندور جوابونه واوري شاه زلمی را سره دی داغنه یو سوال کوو چې هغه مونږ له دې څنګه جواب راکړي سلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم ایوب خان تعلق مندکم دے سره جوړ سره تعلیم نخمو نخم ماشاءالله نخم پاس او تعلیم جاری دی او جی دا زمون ساسو دا سوال لچ په پاکستان کې سوسو بی سالورو نمونه را تاغت دی شي او مشرق او مغرب او جنوب او شمال ډیر هو تاسو مونږ ډیر ښه جواب راکو پیسې لا بنا دي خوندور دي داغي خوندور جوابونه واره دلته یو شازل مې دي او داغنه تاسو کو السلام علیکم وعلیکم السلام سر جی تاسو نوم او د کم ځای ما محمد علی نوم دي او جوړ یم کم بخیر تاسو نوم یو تاسو کو چې یو اسپدا دا هغه چې کوم مخته هغه قبلي غړته دي نو لکه یې کمی غړته رااله لکه یې به مړ سر جی پدې څه دی نو ورخاته غړته به راځي ګره ورخاته غړته دا دی غړته مینوال واره ته ورخاته غړته لکه یې راځي سوال پاکستان پاکستان قید اعظم جناب جناب پاکستان دارالحکومت کم سے دے داوا جی مال خود نہ ڈیری خبر نہ جی خود آگے تو پارما چود آگے ڈیر کو لے کھڑے او تاسو دا پته شته چې د قائد اعظم مزار چې دا په کراچۍ کې دی نو د ګاندی مزار کوم ځای دی په انډیا کې په دلی کې دی کو په ممبئی کې دی کو په کم خار کې کوم یو دانم بیا دل والے ګاندی چې هندستان آزاد کړو دکان ګاندی ګاندی چې هندستان آزاد کړو دا کوم مزار کوم ځای دی کوم ځای خاخته دا خیر موږ خو نو نو نه راځي خو دا غیا سن یادې کراچۍ یادې لاول به را پری دی السلام علیکم وعلیکم السلام استاسو نوم څه دی د کوم ځای یې عبدالسمد د جوړ عبدالسمد د جوړ مشر استاسو موږ د پښتنو لرو چې یو اسپد د هغه مخ قبل غړ د انه لکه کمی غړ تراله لکه به نور خاطه ته نه نور خاطه ته به شو ری پی یاره شور یم ته کړه شو می ته ته شور یم امینوالو قاروم شو دغه وجه دا چې نور خاطه ته بدل کی نو موږ بدل خپل جواب درکو خروستو مینوالو دا وخت زمونږ سره یو بل شاه زلمی ولاړ دی دا غن یو سوال کو سلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم زمانو وقار یونس او تعلیم کوی او جی په کوم کلاس کې په 9 بی کې په 9 بی کې ډیر خو دا پاکستان د لمبي صدر نوم سو مو پکې سي سوچ پہ وگا سوچ میں بکڑے دے او دا د دیشا زلمی جواب تاسو واوري دو د نور سوالن پر د پاره زمون سره اوسه کو سو السلام علیکم وعلیکم السلام استاد سنوم او د کم زای بلال او د جوړ یم ا بلال استاد سنوم یو پختنه رو تعلیم کوي او سویم کی لسم لسم کی ماشاءالله ا تاسو مونږ دا تاسو کو کنه چې د پاکستان صدر سوک ته دقه دقه د نواز شریف ته نواز شریف ته سوچ پکې وتا په ایمانو علاقه ماشاءالله ډیر زخین دی مینوال او السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم خیدر علی او په کوم کلاس کې فرست ایئر فرست ایئر کې ډیر خو زموږ تاسو نه دا سوال لچې دا صبح خیبر پختونخوا د وزیر اعلی نوم څه دی عمران خان دی عمران خان دی سوچ په وکا سوچ میں بیکار عمران خان دے عمران خان دے اغه پدی بارہ کیسا ہے السلام علیکم
وعلیکم السلام جی استاسو نمو دا کم زی ابتخار احمد مینم نه جوړ یم ابتخار احمد رو رتا سو مونږ نه استاسو نه مونږ یو سوال کو چې د قائد اعظم سے مزار چې کم دی اپ کراچی کې دی او جی دا خو تاسو ته پته ده کنه مونږ ټول ته پته ده ولې چې پاکستان آزاد کړي دی نو او دار ته وای کنه چې د انډیا چا آزاد کړي ګاندی دا هغه مزار د انډیا په کم یو خار کې دی په دلی کې دی په ممبئی کې دی په پټنا کې دی په کم یو کې دی دلی کې په دلی کې سوچ پہ وہ اسکول کے زمانہ خیال پہ میتھس کے تیز ہوئے کڑے دے پی امین وال ادی مرگری جواب تاس واوری دو مونگ بتاس تا جواب نہ خپل رست وایو مینوالو کو یادنگی ما ال تدخل کو نس د خان دی منه په بار کې ست پوسونه کړیو نو د اغه صحیح جوابونه چې کم دی اغه دادی لمبه ته پوس ما کړو چې وا اسپدا او د اغه چې کم مخته اغه قبلی غړت دی نو د اغه لکه کې مغړت را لاله نو د اغه رکی را لاله ازمه کې غړتا خان دی بنا څنګه چې تاسو پته چې د قائد اعظم مزار په کراچۍ کې دی نو مېد ګاندی مزار کم دی نو یاد دی چې ګوره اندوان چرته خاينه اغه سوځي نو الان کې داغه مزار نشته امین والو یو سوال مونږ بل کړو چې دوه چرګې د ورځې دوا گئے چې نو شپږ چرګې په شپږ ورځې کې سو هغه واچي نو ډیرو کسانو د لری لری پورې تلو ته ګورې په شپږ ورځې کې به هغه شپږ دانیا گئے چای اس په دا هغه سر چې کم دی قبلی غړت دی نو لکه یې کې غړت رااله نو د هغه جواب دی نور خاطر نه زما کې غړت رااله مینوالو زمونږ د لمبنی سوال جواب چې وو هغه صدر پاکستان چې لمبنه کوم سکندر مرزا وو په پاکستان کې سلور صوبې دي دا غي نوم دی خیبر پختونخوا پنجاب سن او بلوچستان زمونږ د دریم سوال جواب وو اسلام آباد زمونږ دارو خلافت چې دا اسلام آباد ده د صوبا خیبر پختونخوا وزیر اعلی چې دی هغه پرویز خټک دی ز طارق جمیل او محمد علی خان د لټون بنیر پستر ګماندې چې مونږ کوم پروګرام وکړو خان دې منا په هغه کې مونږ تاسو نه مینوالو اجازه غواړو د بل پروګرام پورې په لوی الله مسپارو د الله په امان